کامیابی په یو شپه کې نه ملاویږي، بلکې د کامیابۍ حاصلولو دپاره به څو شپې محنت کوئ. هغه ټایم به ویښ اوسئ چې کوم ټایم خلک ویده وي. هغه ټایم به میدان کې قدم دی چې څه ټایم میدانونه ویران وي. هغه وخت به خپل خوله او وینه یو کوئ چې کوم وخت خلک ستاسو محنت ته نه ګوري. که تاسو د نورو نه مختلف جوړېدل غواړئ نو دا یاد وساتئ چې د نورو نه به څه مختلف کوئ او مخکې به ځئ. د نور نه به زیات محنت کوئ. یاد وساتئ چې بیا به هغه وخت راځي چې تاسو به وایئ او خلک به اورېدل کوي، او بیا به هغه وخت راشي چې ستاسو خولې نه اوتې الفاظ به خلک لیکي، او هغه وخت به ته ستا الفاظ ستا انداز ډېر قیمتي شوي. سچن ټنډولکر ته د کرکټ بادشاه ویلی شي. هغه وایي چې ما به هره ورځ سحر د ناشتې نه مخکې 1500 بالونه د پریکټس دپاره وهل. هغه وخت چې خلک به اوده وو. بیا یو وخت راغی چې د هغه آټوګراف دپاره به خلک په لاینونو کې ولاړي. هغه وخته پورې ستاسو هر یو څیز قیمتي شوي. تاسو ځان دومره کړولی چې ستاسو نه هیره جوړه شي. مارک زکربرګ ته د فیسبوک بادشاه ویلی شي. هغه نه یو انکر تپوس وکړه چې ته په یو شپه کې کامیاب شې. هغه ورته وویل چې زه په یو شپه کې نه بلکې 10 کالو کې زه دې مقام ته رسېدلی یم، او په دې 10 کالو کې ما د نیمې نه هم کم وخت خوب کړی دی. ابراهیم لینکن به د یو وکیل په کور کې نوکري کوله او هلته به یې د وکالت کتابونه لوستل. بیا یو وخت راغی چې هغه د امریکې صدر جوړ شو. د کامیابۍ نه مخکې به خپل هر څه قربانوئ. یاد وساتئ که قابل جوړېدل غواړئ نو ستاسو به بار بار راورزیږئ، خو محنت به کوئ. په سخت نور کې به محنت کوئ، او یاد وساتئ بیا به هغه وخت راځي چې خلک به ستاسو د انټرۍ لپاره چغې وهي.